Hi everyone, this is Zahak Akmal. Welcome back to my channel. په تیر شوي کلاس کې مونږ د HTML list ډیپلی زده کړی و. خو نن مونږ د ویب ډیولپمنټ یو داسې پلر زده کولو والي یو چې د هغې نه بغیر ویب سایټ پروفیشنل نه لګي او هغه زموږ سره دی HTML tables. تا به په انټرنیټ باندې ریزلټ کارډز لیدلي، سپورټ میچ کې پوینټس ټیبل به دې لیدلي یا پرایس پلینز، دا خو به دې ضرور لیدلي. دا هر څه د HTML ټیبل باندې جوړیږي. تا دا لیکچر تا دا ویډیو پوره وکتله، ته به د کمپلیکس نه کمپلیکس ډاټا په ویب سایټ باندې خوبصورت طریقې سره ارینج کول زده کړې. یو سیکنډ هم ویډیو مس نه کړې. نو راځئ د ټول نه پهله ځان په ټیبل پوهه کوو. ټیبل زموږ سره څه څیز دی؟ ټیبل زموږ سره کنټینر ټیګ دی. دا وایي موږ ته دا چې ټیبل د دې ځای نه شروع کېږي، د دې ځای نه ټیبل سټارټ شو. بل زموږ سره راځي TR ټیبل رو. د ټیبل همیشه رو بای رو هاریزنټل لاین جوړي. د یوې رو د جوړولو لپاره زموږ سره یوز کیږي TR، زموږ سره TR لګي. او بل زموږ سره راځي TH ټیبل هیډینګ. د ټیبل په ټاپ باندې چې کوم هیډینګ وي، فار ایگزامپل نیم، رول نمبر، مارکس، نو د دغې لپاره TH یوز کیږي. دا ټیکسټ اتوماتیکلی بولډ کوي او سنټرلایز کوي. TD ټیبل ډاټا. د هیډینګ نه چې لاندې کوم زموږ سره ریکارډ یا ډیټیل شو کیږي، نو هغې دپاره زموږ سره یوز کیږي TD، هغې ته مونږ TD وایو. نو مونږ به راشو VS کوډ ته او په VS کوډ کې به دلته یو فایل واخلو، هغې له به ورکړو ټیبل ډاټ HTML او دا ما انټر کو، نو دلته به په دې فایل کې مونږ د HTML سټرکچر راولو. HTML سټرکچر مونږ راوستلو، نو نن به مونږ ټیبل سټارټ کوو. HTML ټیبل سټارټ کوو. د ټیبل سټارټ زموږ سره دا ټیبل اوپننګ ټیګ چې کوم دی ټیبل دی، او کلوزنګ ټیګ یې هم ټیبل دی، خو بس جسټ یو سلیش پکې دی. او دا ما انټر کو او دلته ما واغستلو TR، یو رو مې واغستله او په رو کې دننه زه اخلم، زه پهله دلته جوړوم هیډ، پهله د ټیبل هیډ جوړوم، مطلب کوم ځای کې چې هیډینګ وي هغه هیډ هغه زه دلته جوړوم. دلته به زه اوس ورکړم TH مطلب ای هیډ، او په ټي هیډ کې به زه ورکړم نیم، او یو به بل زه ټي هیډ واخلم TH، او په دې TH کې به زه ورکړم رول نمبر، بس جسټ او یو بل TH به زه واخلم، او په دې TH کې به زه ورکړم مارکس. چې دا زه کله په دا یو ویب سرور کړم او زه په ویب پیج باندې وګورم، نو زموږ سره به داسې ډاټا شو کېږي، نیم، رول نمبر، مارکس. خو زه به تا ته اوس دلته وایم چې زموږ سره ټیبل جوړ دی، او ته به چې کوم دی چې ټیبل جوړ دی، تا ته ټیبل ښکاري نه. وجه څه ده؟ وجه دا ده چې مونږ ته ټیبل د څه وجې نه ښکاري، هغه دلته یو اټریبیوټ یوز کېږي چې د هغه اټریبیوټ د وجې نه به بیا مونږ ته ټیبل په نظر راځي. هغه اټریبیوټ دی بارډر. مونږ ټیبل جوړ کړی دی، خو د ټیبل بارډر نه دی لګولی، نو ځکه مونږ ته د ټیبل بارډر په نظر نه راځي، جسټ زمونږ ټیکسټ مونږ ته په نظر راځي. دلته به زه ورکړم بارډر، او بارډر کې به زه ورکړم 1، او چې دا زه کله اوپن وید لا یو سرور کړم، زموږ سره به ټیبل جوړ شوي. نو اوس ته کتی شي نیم چې دی هغه په خپل کالم کې دی، او رول نمبر چې دی هغه په خپل کالم کې دی، او مارکس چې دی هغه په خپل کالم کې دی. خو رو زموږ سره یوه ده، مونږ رو یو اخیستې ده. دا هاریزنټل چې کوم مونږ سره دا لاین ښکاري، دا زموږ سره رو ده. TR چې دی هغه زموږ سره دا رو جوړوي. نو زموږ سره رو یو ده، او کالم زموږ سره 3 دي، 1 2 3 کالمز دي مونږ سره. په درو وړو کې خپله ډاټا ده. خو که اوس زه د دې نه لاندې ډاټا شو کول غواړم، ډیټیل شو کول غواړم، نو هغه به زه څنګه شو کوم؟ د هغې دپاره به زه راشم VS کوډ ته، او په VS کوډ کې به مونږ دلته واخلو د دې TR نه لاندې بل TR،
مطلب د دې رو نه به لاندې بله رو مونږ سټارټ کړو ټي آر به سټارټ کړو بله رو هم سټارټ کړله او په دې رو کې به مونږ وس ورکوو ټي ډي مخکې زموږ سره ټي ایچ اوس زموږ سره دی ټي ډي مخکې زموږ سره ټي ایچ دې وجې نه و چې هغه د ټیبل هیډ و مونږ سره د ټیبل هیډ جوړولو او ټي ډي زموږ سره ټیبل ډاټا ټیبل ډیټیل دا مونږ سره شو کوي نو دا ما انټر کړو او په دې کې فار ایگزامپل ما ورکړو علي او بل ټي ډي ما واغستلو په دې ټي ډي کې ما رول نمبر ورکړو 12 او یو بل ټي ډي زه اخلم او په هغه ټي ډي کې زه ورکوم په دې ټي ډي کې زه ورکوم 900 او دا زه اوس لا یو ویب سرور کوم نو دا زمونږ سره ډاټا راغله زمونږ سره چې کوم نیم دی نو هغه بولډ دی او بالکل په سنټر باندې دی رول نمبر هم د قشن بولډ دی او په سنټر باندې او زمونږ سره چې کومه ډاټا ده ټیبل ډاټا ټي ډي کې چې مونږ کوم ډاټا لیکلی ده نیم هم لیکلی دی 12 هم لیکلی دی او 900 هم لیکلی دی نو دا زمونږ سره ډاټا ده دا زمونږ سره په ټي ډي کې پروت دی زه په دې پسې یو بله رو هم اډ کول غواړم او نوره ډاټا هم ما سره او زه هغه نوره ډاټا هم شو کول غواړم په دې ټیبل کې نو د هغې دپاره به زه بیا دلته راشم او د دې ټي آر نه لاندې به زه واخلم ټي آر او په دې ټي آر کې به هم زه ورکړم خان او د دا سوري دا ټي آر نه دی دې ټي آر کې به زه واخلم ټي ډي او په ټي ډي کې به زه ورکړم خان او یو بل ټي ډي به واخلم او په هغه ټي ډي کې به زه ورکړم په دې ټي ډي کې به زه ورکړم 10 او یو بل ټي ډي زه اخلم په دې ټي ډي کې زه ورکوم 500 او دا زه اوس په لا یو ویب سرور کوم دا ما په ویب پیج باندې رن کو نو زمونږ سره څومره هم ډاټا چې ده هغه زمونږ سره په ټیبل کې دغه شانتي جوړیږي دلته یو خبره دا په ذهن کې یاد ساتئ چې مونږ په بارډر کې مونږ په ټیبل کې بارډر نه ورکړی نو زمونږ سره به ټیبل جوړ شوي وي خو لاینز به په نظر نه راځي نو د ټیبل د جوړولو لپاره په شروعات کې په شروع کې مونږ ته د دې اټریبیوټ د بارډر اټریبیوټ ضرورت دی چې مونږ بارډر ولګو چې مونږ ته خپل ټیبل کالمز او روز هغه مونږ ته په نظر باندې راشي مونږ هغه کلیر ریډ کولی شو بیا به بعد کې مونږ سی اس اس یوز کوو د سی اس اس په سی اس اس باندې به دا نور هم ماډرن جوړو خو دلته اوس یوه خبره کوو چې پروفیشنل ډیولپر هغه ټیبل څنګه جوړوي که چېرته تا ته یو د کمپنۍ ویب سایټ راشي د یو کمپنۍ پروجیکټ تا ته راشي او ته هغه پروفیشنل ټیبل جوړې نو هغه بیا ته څنګه جوړوي د هغې دپاره بیا زمونږ سره یوز کېږي دا به مونږ لرې کړو او هغه ټیبل چې کوم وي هغه زمونږ سره په درې پارټس باندې مشتمل وي یو زمونږ سره ټیبل او بل زمونږ سره کی هیډ مطلب ټیبل هیډ او بل زمونږ سره کی باډي بل زمونږ سره کی فوټ داسې 3 پارټس باندې زمونږ سره ټیبل مشتمل وي لکه فار ایگزامپل دلته مونږ په هیډ کې اخلو ټي آر او په ټي آر کې مونږ اخلو ټي ایچ او په ټي ایچ کې ما فار ایگزامپل نیم ور واردوه او یو بل زه ټي ایچ اخلم او په دې ټي ایچ کې زه ورکوم رول نمبر او یو بل ټي ایچ زه اخلم او په دې ټي ایچ کې زه ورکوم مارکس او دا زه رن کوم دا ما رن کړو اوپن ود لا یو سرور شو دا زموږ سره حق شان سیم ډاټا شو کېږي دغه شانتي زموږ سره ټي باډي هم دی په ټي باډي کې هم مونږ دغه شانتي ډاټا اخیستی شو په دې کې هم ټي آر به واخلو رو به واخلو رو کې به ټي ډي واخلو ټیبل ډاټا به واخلو
او په ټیبل ډاټا کې به موږ ورکو علي او رول نمبر ټي ډي سوري ټي ډي رول نمبر رول نمبر 12 او ټي ډي 400 دا اوپن ویب لایو سرور کو دا مونږ وګورو دا به هم زموږ سره هغه شانتي ډاټا شو کیږي دا چې زموږ سره کم اپروچ دی نو دا اپروچ د ایسیو لپاره هم ډېر زیات ضروری دی پروفیشنل ډیولپر ټیبل په دې دریو حصو سره جوړوي په ټي هیډ کې په دې کې زموږ سره صرف هیډینګ والا رو وي ټي آر ای او ټي ایچ ای او ټي فوټ چې زموږ سره دی نو ټي فوټ دا زموږ سره د ټیبل اخرنۍ حصه ده په دې کې زموږ سره اکثر ټوټل مارکس پکې مونږ ورکو او یا پکې سمري شو کو خو دلته اوس زموږ سره یو خبره بله راځي که چېرته مونږ غواړو چې یاره دا نیم دی بالکل په سنټر شي او دا دوه کالمز چې دي دا دي مرج شي د دې دپاره زموږ سره اټریبیوټ یوز کیږي چې هغې ته مونږ وایو کال سپین فار ایگزامپل دلته زه دا ټي ډي اخلم خان دا زه کلیپ کوم دا دوه کالم چې دي دا پې مرج کوم نو دې دپاره به زه اخلم کال سپین او په کال سپین کې به زه ورکم 3 چې دا زه کله اوپن ویب لایو سرور کم نو د دې به مونږ سره دا دوه چې کوم دي دا یې زمونږ سره مرج کړي دي اوس دا یې مرج کړله خو دا اوس پکار دی په سنټر باندې دا به سنټر ته څنګه راولو نو دلته به راشو او دلته به یو بل اټریبیوټ ورکو چې هغې ته به مونږ ورکو الاین سنټر نو چې دا کله مونږ وګورو دا به زمونږ سره سنټر ته راغلی دا وګوره زموږ سره سنټر ته راغلی نو که چېرته ته یو کالم د بل کالم سره مرج کې د هغې دپاره زموږ سره یوز کېږي کال سپین نو زما امید دی چې تا به نن ټیبل زده کړي وي چې ټیبل زموږ سره څه څیز دی او ټیبل زموږ سره ولې ضروري دی او ټیبل زموږ سره څنګه جوړېږي خو انشاءالله په نیکسټ کلاس کې به مونږ په ټیبل باندې ډیټیل کلاس اخلو او ټیبل به په ډیټیل سره زده کوو تاسو نننۍ اسایمنټ تاسو د خپلو دریو ملګرو یو ټایم ټیبل جوړ کړئ چې په هغې کې به یې ډیز سبجیکټ او ټایمینګ دا درې واړه پکې شامل وي او په هغې کې کال سپین هم ضروري یوز کړئ او تاسو کوډ جوړ کړئ تاسو ټیبل جوړ کړئ او ما ته په کمنټ سیکشن کې ووایئ او یا زموږ د کمیونټي ګروپ کې شیر کړئ نو که ستاسو ډاوټ سي نو لاندې کمنټ سیکشن بالکل کلاو دی په هغې کې تپوس کولی شئ نو که نننۍ ویډیو ستاسو هیلپ کړي نو دا چینل ورسره سبسکرایب کا او ویډیو سره ضرور لایک کا او میلاویږو زموږ په نیکسټ ټیبل ویډیو کې د هغې پورې د الله په امان